الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تفسير بآخرني درس كما قبل سورة البقرة كليو أو بسورة البقرة كما دو سوا او یوشتم نمبر آیت ترسی دلیو پا دی آخرینی آیتونو کی یا پا دی آخرینی آیت کی اللہ سبحانه وتعالی دا خبر بینولا چی مسلمان سڑے دا مشرک خزی سرا نکاح نشی کولے او مسلمان خزا دا نشی ورکولے پا نکا باندی مشرکتا او کافرتا، کاغ کتابی او کاغ غیر کتابی. کتابی او غیر کتابی مطلب دای چی اہل کتابونا زنان را وستیش، خو منگا خپل خویندی او لونه دا اهل کتاب و غنی شور کوله. محاصل دا خبری منگا چکم جکر کرده واغ داو چی مشرک خزا دا میشه حرام دا. زمنگا خویندی لونه دا همیشه حرامی دی پا مشرکانو او پا کفارو، گا کتابی لوگا غیر کتابی. نصر پی او مسئله دا بس دا اہل کتاب و دا یہود و نصاراو دا غوی لونا او خوین دی دا غوی نزنان منگا روستیسو پس شرط پس شرط دی جو پاک دامنے چی زیناکار خزنے. او دا خبر مجھے ذکر کرد چی بیام غور دا دی چی ہوئی نکی سیدہ سڑے دا یہودی سر وعدہ کے نصرانی سر کولیش غور دا دی چی ہوئی نکی دی دا اثر کے بیا بخپلو بچو باندی. دا غین بعد اللہ سبحانہ وتعالی وی پا یو سل دوشتم نمبر دو سوا دوشتم نمبر آیت کے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویسألونک عن المحیر او تپوس کے دوستان ببارد حیز کے قل هو اذا تورتو ایدا زرر رسون کی گندگی دا فاعتزل النساء فی المحیر وجدا شید زنانون پحیز کی ولا تقربون او من از دیکی گئی یغویتا حتی یطهرن تردی چی دوی پاکشی. دیزی که خبر دا حیز دا یو سلوی چی خبر دا شرک روانا وا ایک دم مسئله دا حیز سنگ شورو شوا دلتا دا خبر دیر پار اوکڑا چه مشرک کور پلیت باطنی نو زانت ساتی نو دلتا وسراشا دا حائز خزا چی دا نو دا ظاہری گندگی دا دیرا دا دینم زان ساتی. مشرک دا باطنی پلیت تی او مؤمن مؤمن خزا پا دیو من حیز رغ دا ظاہری گندگی دا چلی دا گندگی پا ورزو که اغیط نجدیکت اغیط سر جماع کول دا سری دا حرام چی او دی شان نزول دا دی انس بن مالک رنوی چی یهودیانو با دخپلو حائز و خزو سر خوراک نکو او نبو سر پیو کور که اسیدو بلکه دا خز با بحر که نولی ولکه دا ساروی پشان دا غوی پا عکس وی نصاراو با دی چلکو چی کوروالی بیو سلم پا کوکو با دی گندگی کی نو شریعت مکت دا مسئلہ بیانک چی نبتا سو دا یهودو پشان چلکوی او نبتا سو دا نصاراو پشان چلکوی
دا حیز دا مسئلی دا با ذکر کو پا اختصار سرا او دا منگ تفصیلن ذکر کردی دی دا مشکات المصابیح شرح چی کولا منگ بایی کی ذکر کردی تفصیلن بعض مسئلی پا شرط کی دیسی چاگه سڑو پوری خاصی او بعض دیسی چاگه خزو پوری خاصی او بعض دیسی چاگه طول دا پاره او دا دیری دی کمی دیری دی دا طول دا پاره چی زنانو یو خاص مسئلہ غدا حیز دا دا سلویختی او دا نفاس او چی اللہ پا شریعت کی بیان کردی دا پا قرآن کی واضح کردی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثون کی بیان کردی دا نو منبیم بیانو او کدیجی کسو غیرت ذکر کئی چی غیرت او پختونو دا خبر من بار بار کردی چی دا غیرت روال او دیوال لے روال چو پختو او زن سر جیب کی کیره تذکره مکو پیلمون و سندرو او دمان و نشو تماشو دا دید لاس پا من که دا خبر را تازه نشو چی او ایو منگ پختانی و منگ غیرت منی و کچه تیو علیم مسئله بیان کرده دا قرآن نو دا حدیث ننی بیاده تا پختو مرای دیگه و بیاده تا غیرت مرای دیگه ما تیو کسی ورزوی چی دا کمو کسانو چی دا پینسی دا گیتون برا کردی داوی تا تا خو پتر وی منگ پختانی و میو ما تا خو پتر پختانی خویونو سوکو دانوی پختانی زی غیرت من قونم دم مد پتر و سوکو واضح پوانٹ لراشن اختدی بیان کسی چل لی سمسلہ دا پختانو دا پینسو دا گیتون برس آتر وزر سمشکل وی دیکی دا وی اختخ کاری دی پندی دا تا دا پتا پلا ربانی زنانی تیری گی را تیری گی پختانی خو تا دا پتا مای کور کی ڈشتی ہو نہیں ما دا پتا ہو چیو شی غلشوی نراغی دیسا سکار مای پختانو غیرت مندی گا دا انڈین سڑی تاوی گی را تاوی گی پی ٹیوی کی دا انگریزان دمان تاوی گی را تاوی گی پی ٹیوی کی دا پردی سڑی پی ٹیوی کی زنانی نی پختانو غیرت مندی دا کارو ما تا نامناسب کاری داوی با مسئلہ دغب بیناولا نا توڑی یوشا مسئلہ دی پختو اول خبر داری چی پختو دا شریط خلاف راشی نمانگے نمانم دکی چی با قبر کی تپوس اگر سکی اگر دین با بارکی پختو بارکی تپوس نکی نو پختو منگ منو اگر پختو چی دا شریط موافقی او یا دا شریط موافق نہیں خود شریط خلاف نہیں سیدہ دسی عاداتی چاگر دا پختنو خپل عاداتی وغیر دا شریط خلاف نہیں سیدہ کوئے خود چیو خبر دا شریط خلاف رائش پا دیتنگ کو پختو انکو پنجابی دا کسی نہیں آئے دے دیتنگ کو صرف اللہ دا اللہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر چلی نا دا حیز دا مسائل دا باز پختانوی چی دا مسائلی بس پری دا خوری پ دا دین مسئلہ نا اللہ پا قرآن کی ذکر کی تلاوت کی پا منزک تدا آیتو ناوری خب زور ویلے کی اسنگ دا مسئلہ پٹی کو حیز سیدے دا پا ربی کے دیوشی بیدو تا وی عرب ویوی حاض الوادی پلانے خول چی دے و بیدو نالتا حیز تکے وی نو پا اصل کی دا بیدو تا وی او دا آغا وینه دا چی دا زنانه دا رحم نروزی دا بچی دانه نه او رست دا بلوغت دا غینه پا خاص اوقاتو که او رست دا بلوغت یعنی زنانه چی بالغه شی نبیا پی دا وینه نرازی دا بلوغ دا مخی دا وینه نرازی نو دا طبیعی وینه دا دا حیز دا وینه طبیعی دا او دا سا بیماری نده بسر دا بیماری دا بلکه حدیث که دا رازی رسول سموی چی شیئن کتبه الله علی بنات آدم دا آدم علیہ السلام پلونو من اللہ دا خبر لکلی دا نو دا سی بیماری نا چی بیمار بلکہ آغا زنان بیمار دا چی پی نرازی آغا زنان بیمار دا چی پا غیبان حیز آغا پی نرازی نو دا بیماری نا دا یا دا معشوم پیدا که دو دلاس آغاوی نا نا بلکہ دا طبعی وی نا پا خاص ورزو کی رازی
او ټول زنانو باندې یو شان نه راځي، بلکې دا زنانو نه زنانو پوری فرق، دا علاقو دا علاقو فرق، دا ملکونو فرق، دا قوم فرق. نو یو مسله دا د ساتي چې بعض علما د دې لپاره یو خاص کال وخت عمر ذکر کوي چې په دومره عمر کې زنانه ته حیز راځي. خو صحیح خبره ده چې د دې څه خاص وخت نشته، دغه وجه در چې زنانه ټول یو شان نه دي. اوس که موږ داسې ووایو چې حیز به لازم په لسم کال کې راځي، څنګه ته دا وایو چې په لسم کال کې راځي؟ کومه علاقه چې یخې دي هلته زنانو ته بلوغ وروسته راځي. کېدی شي دولس کالو کې وته راشي، کېدی شي پنځلس کالو په عمر کې وته راشي، نو څنګه دې دلته لس خاص کو؟ یا موږ داسې وایو چې دولس کالو په عمر کې به راځي یا پنځلس کالو په عمر کې به راځي. بعض علاقې داسې چې ګرمي دي هلته زنانه ماشومه جنۍ زر بالغه کی هغې ته حیز راځي. نو صحیح خبره دا ده چې د دې د ابتدا خاص عمر نشته، بلکې دا د زنانه زنانه سره تعلق ساتي. نو که د حیز وینه راله نه کالونه لاندې، نو دا به صحیح حسابېږي، بالغه به حسابېږي او دا وینه به د صحیح دا به د حیز. بعض علما دا وایي زیات نه زیات وخت پنځوس کاله دی، زیات نه زیات وخت پنځوس کاله، دا هم کمزوري خبره. صحیح خبره ده زیات نه زیات وخت هم نشته. چې یو زنانه ده شپېتو کال عمر کې ورته حیز راغی، راتلی شي که نه شي؟ راتلی راتلی شي. ها که قرآن و حدیث دا خبره بیان کړې وي چې نهو کالو نه لاندې حیز نه راځي، پنځوس کالو نه بره نه راځي، بیا هم څه خبره وه؟ خو شریعت نه ده خولی دا خبره. نو صحیح خبره دا شوه چې ابتدا کم سے کم عمر، زیات نه زیات عمر د دې څه تحدید هغه نشته. خو چې دغه وینه راله یو دا حیز دی. د هغې نه بعد بیا بله مسله د زنانو د حیز چې دی غالبا ورځې هغه شپږ اووه ورځې، کله دا کمیږي کله زیاتی. نو دې ځای کې دا مسله یاد ساتل پکار دي ټولو مسلمانانو لپاره، ټول دا مسله ټولو مسلمانانو سره تعلق ساتي. یو دا یو وجه خدا ده چې په مسلمانانو کې زنانه راځي. دوی موجه داره چې هر سړی کور کې زنانه شتي، دغه بی بی دغه نور پرشته کې زنانه راتلی شي. بله مسله دا ده چې دین صرف دې لپاره نه راځي ستا تا ته به مسله راځي نو هلی زده کوه، نه بل مسلمان ته راتلی شي، که بل څوک ته پوه بل چا ته څه مشکل لا شي تا ته خبره معلومه. بله مسله یاد ساتي هغه ده چې دین د دې لپاره نه دی چې لازم به دا مسله راپېښېږي نو ته به زده کوې، ته دین زده کړه. راپېښه شو که راپېښه نه شو الله به تعالی د دې اجر درکوي. دا مسله یاد ساتي. نو دا اهمې مسلې دي. ما یو پیر دا مسلې بیان کړې وې مشکات په درس کې، بیا د هغې نه بعد دنیا ملګرو په واسطه سره میسیج او پیغامات رالو چې دا قسم مسلې اول پیر موږ واورېدې. زموږ په معاشره کې زموږ پښتنو کې داسې زنانې شته چې هغو ته د اوسه پورې دا پته نه شي چې د حیز په ورځو کې به روژه نه نیسي، دا پته ده نه شته، په خپله هغه ته پوس نه شي کولی او سړي نه خبره وي نه څوک به خبره وي. داسې زنانه پکې شتي چې د حیا د لاسه پته ده ورته چې روژې به نه نیسي، خو د حیا د لاسه یې نیسي چې څوک رانه خبر نه شي چې دې باندې حیز دی. ښه دا اوس د ګناه کار دی، نو په ګناه کې اخته ده او خبر نه چې زه ګناه کوم. الله وی روژه به نه نیسي دا نیسي، الله وی مونځ به نه کېده مونځ کېده، خو ګناه شو. نو دا مسلې هغه مسلې دي چې دې ته ضرورت راځي. دلته یو مسله هغه ده چې عام عادت د زنانو شپږ اووه ورځې دی، شپږ ورځې حیز راځي، اووه ورځې راځي. نو کله دا زیات شي کله کم شي، دا بعض علما بس دا مسله ګرانول غواړي، په دې کې به دسې کې او په دې کې به دا کې او دغه کې. نه، اسانه خبره دا ده، د یو زنانه نه د هغې اووه ورځې عادت دی اتو ته واورېدو، وایي زه څه وکړم دا خو اتو ته واوړه، نور کله مې شوی. نو موږ ورته وایي دا وینه هغه شانده که نه ده، وایي هغه شانده، چې هغه شانده دا څه ده؟ دا حیز دی. که کمه شوه
او صفائی ولی دا پاک شوی دا او نور کله دی حیز وو رزی دی کله دی عفو دی میشتله شپګور رزی راغ دا بس کی کیږي بده چې شپګور رزی حیز شو بس خبر ختم شو بل مسله غدار کله کله دی سیم کی چې زنانه باندې حیز رزی د میشتي په منس کې دی سره دا عادت او دا عادت بدل شي د میش په اول کې راشي یا دی سیم کې دی شي چې د میش په اخیر کی راش بس علماء تی غٹ قیسه زور کرے نا لند دا چیم دا تیرشی مسئلی پشان چی وینه ولی دا او دا حیز دا وینه پشان دا ندا سشوا حیز دا چی نده نده دا سان خبر شو بلا مسئلہ دی زنانه نا چی دا حیز دا وینه زی دا حیز وینه خو معروف وینه نا چی رنگ دا دی سی رنگ دا دی توری او بینی او دا رګونو وین نه ای نو د دینه بعد یا د دې په دې منځ کې اکثر زیړواله یا خړواله راځي په زنانه باندې نو زیړواله او خړواله راتله په زنانه باندې د دې دوه حالات اولنې د حیض په دوران کې زیړواله او خړواله راځي نو دا به حیض مارل کی لکه او زنانه ده او پاغي باندې درې مورز ده د حیز درې مورز ده په منس کې د غوینه اگر ان له خود وینه په زی باندې سره لو جړواله راغه یا خړواله راغه به تورست به حیز راځي کی د خود درې مورز ده اوس به وینه بیا راځي نو دا به سچ مارل کی دا به حیز مارل کی او پاغي باندې روایت ده د عائشه رضی الله عنها روایت ده چې ان النساء كنا يبعثن اليها بالدرجة فيها الكرسف أو فيها الصفرة يا فيه الصفرة چه زنانو با عائشه رضي الله عنها بس مالوچ لا لقل پا مالوچ كبس جروالو ويديو بارا كي تسوه ناغو اغيبو تبا جواب كي تعديم مكو صبرو كي چه كلا پاکش و بيادا رايش انو بيادا پوسو كي مطلب دا چه حيز پا درميان كي دي تا پوسو نسو پايدنشتي دا حيز شمار لكي دوهم حالات داري یو زنانه د حیز ختم شو حیز پاک شو او دا غینا بعد زیړواله راغه یا خړواله راغه نو دا به هیڅ نشمار لکی او دا زنانه پاک ده روجی بم نیسی او منځ بم کوي دلته بل مسئله کله دا کله دیسی کیږي چې اسی نقطه دو وینه راشي تکه دو وینه راشي نو دا نشمار لکی ورسته دا ورسته چې کله زنانه سپا شو او دا غینه بعد نقطه د ورایشي نه دا حیز نشمار لکیږي نه زنانه پاکه ده ځکه چې دا کله کله دې شو شي چې د ستړيوالي د لاسه یا د وزن څه شي او چت کې دا غې د لاسه قطره د ورایشي نه دا به حیز نشمار لکی او زمونږ د زنانه او ته زمونږ د معاشري زنانه ته په دې مسلو کې ډیر مشکلات دي دا غې وجه ده دا چې په خپل هغه په دې مسلو نه پويږي او دویمه سړی دا مسلې سړو سره ځان له علم نشته نه دا مسلې زده کوي دوا دریمه عالم سړی که دا مسلې بیانې نو دا د پښتو معاشري خلاف خبره ده چې دې په سپیکر باندې دا خبرې بیانې نو درې خبرو د لاس زمونږ زنانو ته غټ مشکل لري په دې مسلو کې الکه دا خاص ساری دغه چې سړی د قران او حدیث پرانا کې زده کی او باقی دغه خبره چې کومه ده چې دې څه قسمه مسائل په سپیکرو کې بیانول نه دي په کار نو دغه خبره مونږ الحمدلله هیڅ سوچ او فکر نه کوو دغه وجه ده ده چې الله به د قیامت پوری ویل کی نو که زه بیان کوم په سپیکر کې خلک اوري سي چلو شو بل چې زمونږ هدف الحمدلله غدا دي چې زمونږ معاشره یو دینی او دیندار معاشره جوړ شي او دا وخت پورې دینی او دیندار معاشره نشي جوړېدې چې سو پورې د ټولي مسلې مونږ زده کړې نه او مونږ بیان کړې نه بل مسله یو زنانه ده چې هغه دیسی عمر ته ورسېده چې حیز ختم شو دو درې کال په دې باندې حیز نو دیسه اکثر کی دو درې کال په حیز نو
بیا یو وخت کې بدی باندې حیز راغی نو دا به حیز مرلی کیږي او کنه نو صحیح خبردار چې اقشنوی